سلامونه ونکه هله دوستانو ګرانو ملګرو زه عبدالولي د پښتو ټیوټوریالز.net نه تاسو ته مخاطب یم تاسو زده کوئ ام اس ایکسل 2007 د ام اس ایکسل 2007 ما سره د دې کې خلاص دی او موږ به د نننې درس شروع کوو د ویو منیو نه صحیح ده نو ویو منیو از آل اباوت ویوینګ ا پیج مطلب چې دا ویو منیو چې کوم دا مطلب وی چې یو پیج کتل یعنی پیج په کم حالت کې ته کتل غواړي څنګه کتل غواړي نږدې کول غواړي لري نه ګوري په یو سټایل کې ګوري بس سټایل کې ټول د پیج د کتلو سره تعلق لري صحیح ده نو ټول اول اپشن دی نارمل کله دا ام اس ایکسل مون خلاص کو نو دا نارمل ویو د دې چې په دې کې د پیج پتن لګي چې یاره پیج نمبر 1 کم دی پیج 2 کم دی یا پیج کم دی پورې لاړو یا څنګه شو څه ونه شو کنه نو که بیا مونږ غواړو چې د وګورو چې پیجونه نو چې پیجونه څو دي یا پیج څنګه دی څنګه ښکاري نو نارمل نو پیج لیاوټ تر راځو صحیح د پیج لیاوټ ته چې راشو نو مونږ به دا ډاکومنٹ به پیج لیاوټ سټایل ته چینج شي به بلته کې مونږ ته پیجونه ښکاري په دې کې بای ډیفالت یو پیج دی دویم پیج دی دریم پیج لاندې راځي پیج څلورم پیج تر راځي په تاسو سټایل کې صحیح دا ورډ په شان ته نه او پیج بریک پریویو نو مطلب دا چې وزي کې تا پیج بریک کړی نو هغه به تا پیج بریک پریویو خې صحیح دا تاسو مخکې دا آپشن ما خو درو او کسٹم ویوز نو مطلب دا چې وزي کې تا یو څه کسٹم ویو دی جوړ کړی مثال په تور باندې تکي ځلی کما ګوګل تکي لیکما فیسبوک صحیح شو وز دا فیسبوک چې د تما یو څه کلر ورکو او یو څه بارډر می ورکو او دا غین علاوه دا فیسبوک چې کوم ټکی دی کنه دا ما را نږدې کو لګا په دې باندې ما کلیک کړی او را نږدې مې کو مطلب زوم می ورکو را نږدې مې کو ډېر مې را نږدې کو مکمل صحیح ده او کسٹم ویوز چې دا مطلب خپل مرزي ویوز چې کوم دی هغه سیو کې او بیا وروسته کتل غواړي مطلب اوس دا زوم ما کړی دا زوم زو دلته ځان سره سیو کول غواړم کسٹم ویوز ته ورشم دا باکس راغی په دې کې وایي چې اډ نه مطلب چې نوې کوم ځای ته اډ کول غواړي کنه کوم نوې زوم اډ باندې مې کلیک وکړو او دا به یو نوم ورکې ما ورته نوم ورکو www صحیح ده او اوکې مې کو نو دا یو زوم ما دا کو زه واپس راځم اصل نارمل حالت ته ورکوټه کوم پیج مې واپس ورو کېږو دلته کې اوس کسٹم ته درالم وګوره په دې کې لیکلي دي w یعنی شو www په نوم باندې ما یو کسٹم ویو یعنی زوم کړم او هغه ځان سره سیو کوی دا غزما کسٹم خپل مرزي یو کتنه وګنه چې دا غزې کتل غواړم نو مې ور کړل ته کې راشي شو کوم ډایرکټ به ما قضیه تر ورسې کم ځای کې دا ما سیو کړو یعنی کم زوم صحیح ده نو معنا دا چې په دې طریقه باندې مونږ لکه کسٹم ویوز هم سیو کولای شو فل سکرین نو مطلب دا چې فل سکرین دا مینیوګانې وغیرہ به غیب شي او دا فل سکرین باندې درځه د تخکاری ګوره او که واپس دا کول غواړي نو کمپیوټر نه به خپل کیبورډ نه به د اسکیپ بٹن وي دا به واپس اصل حالت ته راشي صحیح ده او ما غلطی سره چې کوم دی کنټرول بٹن رانه ووال شوله د اسکیپ بٹن سره دا واپس راځي صحیح ده تاسو دا نارمل ویو نو په ویو کې دا آپشن د مکمل د پیج ویو په حواله سره دی هغه نه علاوه دلته کې نور آپشن دي یو آپشن دی ما سره دلته کې یو څو چیک باکسونه دي په هغه باندې چیکس لګېدلي دي او کم ځای کې چې تاسو چیک باکس وګورئ په هغه باندې ټیک لګېدلی وي یعنی که هغه سلیکټ شوی وي کنه دا چیک په لګېدلی وي دا مطلب دا چې دا کار کوي په دغه وخت کې چیک په نه لګېدلی نه به کار نه کوي نو رولر دی اول آپشن دی رولر دا رولر اوس کاریم نه کلیک هم پې نه کېږي دا چې کله د پیج ورته راشي بیا به ښکاري هسې نه ښکاري په دې نارمل ویو کې پیج ورته چې رالي ګوره دا اوس ښکاري نو رولر دا چې کوم کله موږ دا ناپخلو د پیج کنه دا پیج دلته ګوره خپل مرزي ناپخلو پیج ورکوټه کوو زیاته وي کنه دا پیمانه وي صحیح ده نو په دې ځای کې دا چې کوم دی استعمالېږي نو که دا ته غیب کول غواړي دلته نه به چک لري دا ګوره غیب شوی نه ښکاري غیب شي واپس راشي دا په دې وجه باندې چې دلته نه د چک ولګي چک وکړي لکه په دې باندې ټیک ولګي نو دا به ښکاري که نه یې لګولی نه به ښکاري واپس نارمل ته راځو نارمل کې ګوره ګریډ لاینز ته وایي ګریډ لاینز بیسیکلی جال ته وایي صحیح ده دا چې کوم تاسو سره دا خانې ښکاري که نه نو دا خانې نه دي دا اصل کې جال دی د دې ایکسل کې کار بغیر د جال هم کېږي خو دوی ته د اندازې دپاره چې تاسو پکې صحیح طریقې سره کار وکړئ او تاسو ته اندازه میلاویږي نو دا جال یې پکې ورکړی دی که دا جال ته نه غواړي چې ښکاره نه شي نو دلته نه به دا ټیک لرې کړي نو بیا به دا ګوره پیج به بلکل خالي شي جال ته لرې شوی حالانکې اوس هم خانې شته دی خو تا ته پته نه لګي ولې دا جال د وجو که جال واپس راوستل غواړي په دې باندې بیا کلیک وکړه صحیح شو او فارمولا بار دا فارمولا بار دی مطلب دا چې فارمولا بار کې استاد یو څه لیکای وکړل دی صحیح ده لا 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 هو ډېره لیکای مې وکړه
څه لیکای دی وکړه او څه ویلیوز دي مطلب ورکړه کنه او دا څه جمع کول غواړي زه په دې خانه کې دا جمع کول غواړم یو سم فارموله ده ما سره سم فارموله په ذریعہ مې ټول ما دا ټول جمع کا نو دې جمع تل کې راغله سیده ولته کې ریزلټ راغی دلته کې کومه ډیټا دا 758 د ریزلټ راغی و دې فارموله برخکاری خدا فارموله بار دی دوی دغه اساس فارموله ښکاری نو کته دا غیب کول غواړي ته فارموله بار نه چک لري دا غیب شوی پس په کلیک به بخکار شي غیب کی او خره کی همدارنګه هیډینګز تاسو مو ویل چې د ته وی کالم هیډینګز او د ته وی رو هیډینګز یو دوه درې چې کوم دا رو هیډینګز او دا کالم هیډینګ دي کدا نوی پکار نو چک لري کا مطلب اوس ښکاری ځکه چې ټیک لګیدل دی کدا ټیک دلري کو نو دا غیب شي همدارنګه زوم ورکول غواړي د پیج ته زوم ورکول غواړي کلیک وکړه په زوم باندې او دا نورمالي او چې څومره زوم دی دغه کته غواړي چې 200 کې 200 کې نو 200 باندې کلیک وکړه 200 زوم به 200% درګي کنا وای چې 100% نو 100% زوم به ورګي او کوای چې 50% نو 50% زوم بشي څومره د کول غواړي کنه زوم جدول غواړي کمول غواړي خاني ګور اوس وړي شي او کسٹم مطلب خپل مرزي کې تور دی چې 500 نو 500% به زوم غټ کی ګوره دی چې 500 نشي کولای 400 دی اخري حد دی اوکے کا 400 دی اخري حد دی نه مخکې نشي تللی سیده همدارنګه فټ ټو سلیکشن نه مطلب معنا دی چې کم خانه ته سلیکټ کړي دا خانه به زوم کې غټه ويږي نو اتوماتیکلی غټه د دینه خو نور غټه دی نشي او 100% مطلب دی چې نورمال چې کله موږ دا فیس فرست ټایم کلاس کو هغه خې موږ ته سیده او زوم ټو سلیکشن کم یو ځای چې سلیکټ هغه باندې به هغه ځای برا غټ شي یعنی 100 کې نورمال او زوم ټو سلیکشن یعنی دا یو خانه سلیکټ ده نو دا غټه شو سیده نیو وینډو مطلب سیم ټو سیم هم دا چې کوم لیکای دا هم دغه چې کوم کنټینټ دا په نیو وینډو کې خلاص شي ګوره نیو وینډو را هغه ډیټا دا ګوره دلته کې دوه فایل نو شو سره یو بوک 1 دی یو بوک 2 دی سیده او همدا شانته ارنجال دواړه په یو ځای ګوري نو کلیک پیوګه دی وی چې ټایل هوریزونټل ورټیکل کیسکیډ یعنی په ټایل انداز کې ټوکړو په انداز کې ګوري ټوکړو په انداز کې تخکار شي یو دا دی سیده او ارنجال هوریزونټل یعنی یو بلته کې او یو بل لاندې هوریزونټل یعنی د وګدوالي په حساب باندې بدوړه خاري ګوره یو بر دی لاندې دی سیده همدا شانته کولای شي ورټیکلی وګوري ساید بای ساید نو ساید بای ساید بدل دوړه خاري او کته کیسکیډ سټایل کې یو با رامخ کی بل به شاته ای کلیک وګوره یو مخ کې او بل د شاته دی بل فایل د شاته دی وز رازو د فریز پینس ته دا ډېر یو اهم آپشن دی په دې ام اس ایکسل کې کنه او دا د خیمه ډېر اهم ترين آپشن دی سیده فریز معنی دی چې اوس ګل ته کتای او څه شی ډیټا دی جوړ کړی دا ډیټا مثال په تور باندې دا موږ سره څه ډیټا ده اسی یو ډیمی ډیټا ما جوړ کړی یو ډیمی غمی جوړ کو چې دا ما سره ډیټا دا چې کوم دی دلته کې پرته ده صحیح ده نو دا ډیټا زما سره موجود ده او زه غواړم چې اوس دلته کې اوس خجی نو دا ډیټا ما سره موجود ده واپس ویو ته راځم اوس فریز اوس چې کله د ماوس په ذریعہ باندې یا کیبورډ په ذریعہ ته راځم نو دا څه ګوره نور بر پاتې کیږي کنه سم ټایمز موږ ته کې لیکای کو په دې خانو کې موږ بره هیډینګ سره ریلیټډ چې کوم دی ډیټا انټر کو ډیټا ایز ریکارډ انټر کو خپل فایل کې نو کوم غواړو چې دا موږ سره چې دا کم هیډینګز دي یعنی دا کم بره چې کم عنوانونه دي چې دا ښکاری دا چې کوم دی مطلب دا چې دا نه پټیږي دا نور د خیر پټیږي چې موږ کتر نور ډیټا چو خدا دې نه پټیږي نو د دې لپاره بیا موږ سکول ته کې فریز آپشن استعمالو نو فریز پینس صحیح ده دا چې کوم ځای کې تاسو کلیک کړئ هغه ځای کې فریز شي مثال پر دلته کلیک کړئ دا کې براشي فریز پینس دلته نو فریز شو څنګه راځه وګوره هغه ستاسو کوم هیډینګز نو په ځای باندې پراته دي چې کوم ځای تم ځای او فریز اوس ګوره ان فریز پینس دا واپس ختم شي ګوره چې ان فریز کو بیا ختم شو ګوره اوس بیا کتر روان خو په دې کې ښه آپشن دره چې دلته کې لاندې فریز ټاپ رو یعنی برنې رو چې کوم دی هغه فریز کې کلیک وکړه برنې رو فریز شو اوس برنې رو چې کوم دی اوس لاندې راځه
ریکارډ انټر کوا وره ریکارډ انټر کوا کوم ځای کې د برنې رو بس ښکاری صحیح ده او یا ته دا څه کولای شي دا ولنې کالم چې کوم دی دا فریز کې څوګي اولنې کالم یې فریز فرست کالم په دې باندې کلیک کړه دا فرست کالم نه دا دستا پریس شو دې طرف ته زته دې طرف ته نو هم دا یو کالم به په ځای باندې یو کالم نزي او دا دې ان پریس کړی وي چرته نو بیا به دا داسې نه وی لګا دا و چې څنګه ښکاری صحیح ده اوس ګوره ورته ځین پریس کوم ان پریس پینز می کو ان پریس می ګرځم ان پریس کړه اوس دا کم دی چې ښکاری هیڅ هم نه ښکاری وګته چرته فریز کې نو فریز کې به دای کنه چې تب مطلب دا ته پریشانی نه ګوره فریز فرست کالم اوس خوازه ډیټا لیکي ګرځي لیکي یو کالم چې کوم دی واسطه په ځی باندې درې ولاړل دا قشانه ټاپ رو هم تکولې شي نو دا زموږ ویو مینیو په دې کې کوم اهم ترين اپشن چې مطلب چې کوم د کار دی او کوم یو څه استعمالي کنه او کار ترې موږ واستل شو هغه تاسو خو دلته خو په دې کې ډېر نور ډېر اپشن دي هغه داسې دي چې وخت په ځای کې نو زه امید لرم چې دا تاسو خوښ شوي روانه ویډیو نه زموږ مینیوز چې کوم دی دا کمپلیټ شوی روانه ویډیو نه موږ چې کوم دی سٹارټ کوو فارمولاز به تاسو فارمولاز کوم چې فارمولاز موږ څنګه استعمالول شو په ام اس ایکسل کې او دا غینه بعد موږ به شیټس کې کار کوو د الله